అనే సరాలి వాలి స్టార్ట్ కో అలా కమ్మ కౌదాలి స్టార్ట్ لا روزي وران دي كم بتاعك دا يو اي كچه دا يو غطي دا غطي دا والي دي دا مي خوخ دي دا مي ندي دا زبا تالا طول او روز بنگلی وڑو منا وڑو آئے حائے انسا تو بچه اسکی منا مسکا یار خنه دے کنا جانم کو والی دی غصه تے سچا لے والی لکا انسا راتا مو راتا منا جمعه ورځ ده ملي وړو کې غوند کې ویلا کوم کې جوړ کو یو سرپرایز ده تاسو لپاره ویلي نو غواړم ازګا چې سرپرایز خو سرپرایز ساتي نو چهر چر تلو نظارې به در سره هم شاملېږي او زمونږ سره اوسئ تو جی پنادرا کیو او هر یو نادرا والا دا سی کوڑی چی خپل پرایوی سیکریټ اوساتی او بل دا سی وی چی زنا نمبر غلی وی خلک هم را غلی وی سوک نه واړی چی زما ویډیو راشی په ولاګ کې نو دغه د وجه نه مونږ دا سی کم شاک نه واغستل زید شاک نه مونږ کې وانه غستل انا که صحت کارمونه کو نادرا تر اغلی د پزابی سٹاپ ډیر بهترین سٹاپ دی الله دې دې قدر وکړي بیا په زما ټیچرز نو دا وی سره هم ملاو شو او مانا بهترین سٹاپ دے آن دا سپاٹ آن دا سپاٹ آر سر لینڈ دین وشن او زما دا سی ویلم نا چھے لکتو نبا زر زمان کارو چیزا کچھ با پشت نادرا کی بیا زمان کا خار نادرا کی ٹائم نو نو وس هم دا سی اچانک پی بایر آران کو مال رازا کارڈ جوڑو او بس رو رم پاکستان ہے جو نو از دے وز بقیا چر تروالی و اغم در بسرا شالی کو یاره په هر کور کې یو داسې کس وي چې کم د دې مرغو شوق کوي هر هر سړی خپل خپل خواهش وي چې زه د دې سیز شوق وکړم زه د دې سیز شوق وکړم نو دا مرض په بای کې هم دی بس چې چېرته کې دا ښه مرغۍ وویني ښه کوترې څه وګوري یا بل داسې ښه زرګې تنظرې منظرې څه هم وویني طوطیانو پورې نو د هر سیز نه ځان له ځان له راغستې او بیا یې ساتي او ښه دا سیز ښه کار دی مثال کې خو بیا یې حفاظت هم پکار دی چې تر هغوی دپاره ټایم ټو ټایم هر سیز ورکے دانے والا ورکے بیا خس سیز دے خس وق دے چی ہر سڑے اوکی خو شرط پکی دا دے چی تب ورلا عبازت کے دا غبا کے ہاں علان کے وز دا وڑا تو تیان چی کم دی دا اوکی ختم کری ہم دی بیا ہم دا غفل شوق نپری دی خجنول تک کارڈ هم جوړ شو بیا رالو ته ملګری کی توتیانو لدانې هم را وغستې دا غینه پس مونږ پارک ته ویزټو کو مونږ ویل ما زیګری بدلته کی تیر کو دا غینه پس بیا لګ ملګری رال زمنګ با جوړ هم او دا غدیر هم دا غوی سره مو سره ویډیوز وغیرہ جوړ کل زمنګ د فیسبوک او د ټیک ټاک د پانی نه مونږ کتل یو جهان من دوی هم کو انا سره لري ولی سٹارټ اسے بولتے ہیں ترکش پوائنٹ تو وی آر انٹرنگ خبری دس سیزن دلتا ختم شوی دی بھائی زمنگ ترپون تو خلتا بیخی ختم شوی دی یار آہا چی دا دستین غاڑی
او دا پیزی نو ډیر زر زر بدلې ونه شمه لارو زی وران دی کپ دغه کی دا یو کچې دی یو غټ دی دا غټی دا واړی دی دا می خوخت دی دا می ندی دا زب تا لټول ورځ بنگړی وړم را وړم آی های انسا ته بچی اس کی مړ مس کا یار خنه دی کنه دا شلو مولی تر دې چینه دا شلو ولی بس نور دې نه غیر خوان نه کیا دا غتر کې شو دا دغه او خیر سلاړو کلی ته واپس شولا انسو انسو نو روان شو کلی ته سنا درې ودل لري ورته شریکو دا د ځوان ځان لټه پر راسته دې دلم بار بار ټاپ ولی دی غوسه ته کې بل پر راو سچاله ولا کنه سا رات مو و راه تمړه راحت دې یار راحت دی وای نه سا راحت دې ځنه ځنه کلاوی چی یو چی باران شي او یو غیر شي نو دغه پکې بیا بل ټویسټ شي نو ودا څه کار کو د خیره چر او رسیدو باران एकदम راخ کې ګور سه بو او گاڑی پارکو بس دغه حالات یاره چر چر ته باران وریږي په دې تاریخ باندې بیا خیره سا تا برا ته بیا هوا یو گاڑی پارکو نو بیا خبرې کو وې په اشارو باندې می پویکا باران وریږي غږ دې نه راځي مې نه راحت توا مزو بچابي راو لا غوې څه وې چابي ستاره څه خیالو چې دا زړې څه وې چې ته څه وې چې چا زړې کده کینو ګوګل میشن چوې هغه لګر تر اې چوې پاشارو باندې می پویکا باران وریږي غږ دینا راضی میا دا چلو کنه یار دا چلو کنه ما د په لاس اشاره کولی 5 منټه یو بلتا چله که چابی مال هغه وې ته څه وی او وې پرم من من کوڅه چابی بکی کله نه نیوې پرم نه خوځي کی چله که شله که صفا کی چې ما وینې چې زم چابی راولا او چې شم نه کېدلا ها بزرا گاڑے پار کو نو یار څه کینو مست درحت کارو نه دی ماشاء الله باران زدی بن بن کنفیوز یم راحت اوسم چې دا گاڑے دلته پار کم کنه تو بچه دل ویشا منگو بیا سکو کنپیوز بتا قضی کیم گاڑی ماری شاہ تو وہ نو آم بس دا پاکی بیا لپل غزبی اور اللہ دی خیرو کی نو بسم اللہ را تا ناش پاس منگو دی گودام کی دماغ دی سکو ٹیب خودے وقتی در خیر سنو بجی دی خو جائزہ لو چی الکا رسی نو چی لامدم کی ٹوٹ زدہ بار جائزہ لما چلا کسا حالات ادا تب کی کینا گاڑی میں اوت رہا ہوں وہ سسٹم دا سیدھے چھ باران ہو رہی تب دا قتل سے وہ بس درون باران دے دا خیر یا اللہ تب کی خیر روا جب دا لگ حل کشی دا خیر سنو بیاو پی ورزو حسی بدنام شویو خلق وائس کی شراب نور دا خدا رحم دے لاس کی بیالے نساتو موسیقی